Assalamu alaikum friends, welcome back to my YouTube channel. I hope you will be good and great. امید کوم چې ښه باسته. په دې ویډیو کې باندې موږ د to be یا helping verb چې ورته ویل کېږي هغه ذکر کوو. دا یو ډیر زیات خاص غړی دی د جملې د ساخت یا د جملې د جوړولو کې. ټول وړاندې به وایو چې to be helping verb دی یا کومک کوونکی غړی دی چې موږ سره د جملې په ساخت کې کومک کوي. is mr to be مراد دا دی is mr او دا لومړی حالت دی د دویم او دریم حالت هم شته خو فل حال موږ دلته نن لومړی حالت وایو is چې دی د یو نوم یعنی الین یو نوم he she it سره کارول کیږي صحیح شو یعنی سنگولر ناون یا پروناون سره پروناون ویل کیږي ضمیر ته یعنی د نوم د تکرار د مخنی په خاطر چې موږ کارو هغه به هم بیا وایو ان شاء الله بل ویډیو کې m چې د ځان د پاره I am صرف I سره کاریږي m او r چې دی you we they یا دوه نمونه دي سره r کارول کیږي صحیح شو د to be لومړی حالت او کم ځایونو کې is mr کارول کیږي یا د helping verb یعنی کومک کوونکی غړی هم ویل شو نو راځي چې مثالونه ته اوس ورشو ښه دوستان دلته اوس موږ مثالونه وایو خو ټول به د is سره مثالونه صحیح شو څرنګه چې تاسو ګورئ ټول مثالونه کې is کارول شوی دی نو څنګه پکې کاریږي راځي چې مثالونه شروع کو لومړی Ali is a boy Ali is a boy Ali یو هلک دی صحیح شو دلته is نه زموږ مراد دی صحیح شو جمله کې is راغلی یو نوم سره is راغلو دویم کې Sarah is a doctor سارا یو ډاکټر ده سارا is a doctor سارا یو ډاکټر ده دلته هم یو نوم دی نو موږ سره is وکارولو دریم he is outside هغه باندې دی یعنی هغه بیرون دی دلته موږ he سره هم is وکارولو یعنی he سره هم is کارول کیږي څلورم it is flying دا الوزي یو مچ یا یو ماشه یا یو موچی چرچ شي ته موږ دا ویل کیږي یعنی هغه ته موږ he شي نه کارو هغه ته موږ it کارو یا it is working دا کار کوي قلم دی it is working دا کار کوي نو موږ دې سره it سره هم is وکارولو پنځم he is at home هغه په کور دی he is at home هغه په کور دلته موږ is وکارو شپږم she is crying هغه ژاړي she is crying هغه ژاړي وم Sana is here سنا دلته ده دلته تاسو ګورئ موږ یو نوم یعنی علي سارا سنا او he او she it د ټول سره موږ is وکارولو صحیح شو نو مراد دا دی چې is همیشه د سنگولر ناون یا سنگولر پروناون سره راځي یعنی مراد چې سنگولر نوم اسم یا ضمیر سره کارول کیږي صحیح شو is ها اوس به چې موږ دوستان وایو am یعنی څه سره کارول کیږي موږ مخکې ویل I سره کارول کیږي لکه مثالونه لومړی I am Ali زه علي یم یعنی مقصد دا دی زما نوم کله تاسو د نوم پوښتنه وکړئ ستاسو نوم څه دی ته وایي چې my name is فلان کې یا ورته به وایي چې I am فلان کې I am Ali نو دلته دا هم د ځان د معرفت دپاره یو مثال دی نو دلته موږ چې وکړو I سره موږ am وکارولو دویم I am working زه کار کوم دریم I am a driver زه یو ډرایور یم څلورم I am waiting زه منتظر یم یا زه انتظار کوم لګیا یم waiting انتظار کول ته وایي پنځم I am busy now زه اوس مصروف یم دلته مونږه am وکارولو خو د سره I سره یعنی دا په یاد ساتئ چې am صرف د I سره کارول کیږي I am صرف به دا I am سره کارول کیږي یعنی I سره به کارول کیږي am صحیح شو ښه is او am ویل شو اوس به مونږ are وایو صحیح شو لکه لومړی مثال وګورئ we are brothers مونږ ورونه یو دلته څه وکارول شو we سره are وکارول شو we are brothers مونږ ورونه یو دویم مثال they are watching TV
they are watching TV دوی تلویزیون ګوري they are watching TV دوی تلویزیون ګوري دوی یعنی هغه کسان د یو نه زیات دوه دي نو مت شي ویلي چې د دوو یو نه زیات جمع شي نو هغې سره به آر کارول کېږي لکه اوس they are watching TV آر دې سره وکارول دوی تلویزیون ګوري Ali and Sana are at home Ali and Sana are at home Ali او سارا یا سنا په کور کې دي صحیح شو Ali and Sana are at home یعنی دوی په کور کې دي مطلب دا دی چې دوه نومونه ذکر شول کنه موږ ځکه پکې دوه نومونه ویل چې دوه نومونه ذکر شي نو آر به ورسره کارو څلورم you are a carpenter you are a carpenter ته یو نجار یې you are a carpenter ته یو نجار یې پنځم they are outside they are outside هغوی باندې دي هغوی باندې دي دلته اوس موږ د وی دی او دوه نومونو سره آر ولګول او هم د یو سره هم موږ آر ولګول یعنی یو مراد ته او تاسې هم راځي ما تېرو ویډیوګانو کې هم ویلو چې یو یعنی ته او تاسې دواړو دپاره کارول کېږي نو موږ آر ولګول صحیح شو نو دا و ایز ام آر د دې ټول د استعمال ځایونه چې کوم ځای کې استعمالیږي نو اوس به موږ مکس مثالونه وایو ګډ ورډ صحیح شو اوس موږ راغلو د مکس مثالونه ایز ام آر ټول یو ځای نو ټول نه وړاندې لومړی he is from Afghanistan he is from Afghanistan هغه د افغانستان څخه دی he پکې راغی نو موږ ایز وکارو دویم we are eating موږ خوراک کوو we موږ یعنی موږ نو دلته چې راغی آر ورسره ولګېدو دریم I am not sure زه مطمئن نه یم دریم کې I am not sure زه مطمئن نه یم I سره ام ولګېدو څلورم she is cooking هغه پخلی کوي نو شي سره هم ایز راغی پنځم they are going دوی روان دي نو دی راغی دی سره موږ آر هم ولګولو شپږم I am sick زه مریض یم نو داسې شی شو د ایز ام آر سره جملې جوړول او مثالونه نو تاسو اوس په دې باندې انشاءالله پوهېدلي یئ چې ایز کوم ځای کې کارېږي ام او آر د دې خاص استعمال په کم ځایونو کې دی او څه رقم ضمیرونه یا ضمایرو سره لګېږي او دا د to be یعنی ایز ام آر لومړی حالت دی نو بله ویډیو کې به انشاءالله موږ د دې دویم حالت هم وایو چې دویم حالت یې څه رقم دی ښه دوستانو دا خو موږ وویلي ایز ام آر استعمال چې to be کوم ځای کې استعمالیږي خو چې کله ته پوښتنه کوې په ایز ام آر کې نو ته به پوښتنه څرنګه کوې ډېر اسانه دی څنګه به کوو I am صمد نو دا څنګه راځي پوښتنه چې کله کې ام به سر ته راوړو د جملې او سوالیه نشان یا چې ورته کوېسچن مارک ویل کېږي دا به اخره کې ولګي am I صمد آیا زه صمد یم یعنی زما نوم صمد دی دویم کې وګورئ am I doctor آیا زه ډاکټر یم دا مراد مې د دې نه دا دی چې ام به د جملې سره ته راوړئ چې کله تاسو سوالیه جوړوئ نو am I a doctor آیا زه ډاکټر یم دا خو د ام سره شو اوس راځو دریم ته is he a driver آیا هغه ډرایور دی نو موږ څه شی وکړلو موږ د جملې سره ته ایز راوړلو او کوېسچن مارک یا سوالیه نشان موږ اخره ته ویوړلو he is driver موږ داسې ساده جمله داسې ده he is a driver هغه یو ډرایور دی خو چې کله ته سوالیه جوړوې نو ایز به د جملې سره ته راوړې is he a driver آیا هغه ډرایور دی څلورم is Sarah cooking آیا سارا پخلی کوي نو څه شو ایز موږ جملې سره ته راوړو پنځم are we inside the bank آیا موږ بانک کې دننه یو یا آیا موږ بانک کې دننه یو آرام څه شی وکړو د جملې سره ته راوړو کوېسچن مارک هم اخره کې ولګولو اخرنۍ ټولو کې are they here آیا هغوی دلته دي ته چې کله کور ته زنګ وایې څوک تاسو کره راغلی نو ته ورته چې آیا هغوی دلته دي are they here یا are they there آیا هغوی دلته دي نو څه شو آر موږ د جملې سر ته راوړو نو د جملې سر ته به راوړي او تاسو به سوالیه شان اخره کې لګي ښه دوستانو موږ ایز ام آر استعمال هم ویلي او سوالیه څنګه جوړېږي هغه موږ هم پکې ویلي اوس دلته موږ شارټ کټ یعنی لنډ دغه چې لیکل کېږي هغه موږ وایو چې د زیاتره دوستان به سره بلد هم وي خو زیاتره بلد نه زه
هغه کلیر کول غواړم. لکه څنګه he is a boy. لومړی مثال وګورئ چې لیکل he is a boy هغه یو هلک دی، نو چې کله دا د بل شکل باندې راشي he is a boy. he is a boy نو دا he او is چې کوم دي دا سره یو ځای شوي دي، نو he is a boy نن شارټ کټ دی. صحیح شو، دا کاما ټایپ پکې بره لګېدلی دی، نو دا به تاسو ته ښایي چې د دواړه سره یو ځای دي. he is دی دا. صحیح شو. I am Ali. دویم وګورئ I am Ali. دا چې کله تاسو لنډ پرونانس کوئ څنګه ویل کېږي؟ I am یا I am Ali. د چې شو لنډ شو. دریم they are busy. دا څنګه ویل کېږي؟ they are busy. they are دا موږ لنډ کړل. ګوره دا they are هم سره یو ځای ویل کېږي. صحیح شو. د چې شو د am او is او د are یو ځای کول د پروناون سره. او دې څلورم ته وګورئ he is not sure. دلته موږ is not سره ګورو چې is not سره رقم شارټ راځي. he is not sure یعنی هغه مطمئن نه دی. خو چې کله ته لنډ او لیکي یا پروناونس کیې تلفظ کې څنګه راځي؟ he isn't sure. he isn't sure. is not لنډ چې دی isn't. دا دواړه موږ سره یو ځای کړو نو څه شو؟ isn't شو. صحیح شو. دا بل ګورئ پنځم they are not here. they are not here دوی دلته نه دي. دا چې لنډ لیکل کېږي سره رقم کېږي پروناونس کېږي څنګه کېږي؟ they aren't here. are not نو څه شی راځي؟ aren't. او د I am not چې دی I am not busy د مصروف نه یم، نو د هغې هماغه شان یو رقم راځي I am not busy یعنی دې کې څه لنډوالی نه راځي. نو د is not چې دی isn't شو او د are not چې دی aren't شو. نو دا دوستانو د نن ورځې to be درس بیسیک ګرامر د بګنر والا دپاره امید کوم چې لږ ډېر فن یا درس هم ترې نه اخیستی. تر بل ویډیو الله پامان.